جمهوریت ولی سقوط شو جمهوریت ده غورزی نه سقوط تو سے زمن سیاسین په یو خله باندې نو لولس خبخنه غواړي کمنګه د سکړه نه کړی وي تبي چې په هغه باندې موږ پښمانه مې استو خفه مې استو ناراحت مې استو بخنم تر غواړو ولی تر دې کچ مې انتخابات فاسد کړ چې نن ورځ هیڅ افغان په انتخابات باندې باور نه لري د هغه نه بهتر ټاکنې وي چې د دې په ځای باندې چې هیڅ څه دی وسوګنی ټاکلی ولی نړیوال راځي نن ورځ د افغانستان د جنو د خوانځي د پرانستلو لپاره ډیرای خبرې کوي حتی سره کوي ګرځي په دې څلوېختو کلونو کې موږ افغانان یو قسمه مختصي وي چې په هر موضوع کې بهرنۍ باید راسي د افغانانو د حقوقونو دفاع وکړي درې رنګ بیرغ مو شاته نه دې په وړاندې مو نظر سره دا د افغانانو ویاړ افتخار دا د ویډلې بیرغ نه ده دا د یو قوم بیرغ نه ده دا د یو حزب بیرغ نه ده دا یو تاریخ د ځان سره لري ځانګړې مرکه د جمعې شپه 9 بجې